افغانستان د بلې نیابتي جګړې په ډګر بدلیدونکی د امریکا څنګه د اوکراین جګړه افغانستان ته انتقالول غواړي مهم معلومات همدلته راسره وګورئ او مینه چینل هم سبسکرایب کړئ. پر افغانستان د شوروي اشغال څخه نیولې تر اوسه پورې په افغان خاوره کې د امریکا او روسیې نیابتي جګړه روانه ده چې دا ځل ښایي تر پخوا به خونړۍ وي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویسټ په یوه ټویټ کې په کابل کې د روسیې پر سفارت پرونی برید غندلی. نوموړي لیکلي چې د دغه ترهګریز برید د قربانیانو کورنیو ته تسلیت وایي او په ویر کې شریک دي. په ورته وخت کې د افغانستان د پخواني ولسمشر حامد کرزي د دفتر رئیس عبدالکریم خرم په کابل کې د روسیې پر سفارت پرونی ځانمرګی برید د اوکراین جګړې د پلان یوه برخه ګڼلې ده. خرم زیاتوي چې داعش ډله روسیې سره پخوانۍ دښمني لري خو وروستی برید د اوکراین او تایوان ستونزو سره اړوند ښکاري. کریم خرم په ضمني ډول په دغه برید کې د امریکا د لاس لرلو تور پورې کړی دی. روسیې په دې اړه په واضح ډول څه نه دي ویلي خو د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف پرونی برید د نړیوالو جنایتکارانو کار ګڼلی او ویلي دي غچ به یې واخلي. روسیې په پرونی برید کې د خپلو دوو ډیپلوماتانو د وژلو خبر تایید کړی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی له برید وروسته د روسیې د بهرنیو چارو وزیر ته توضیحات او ډاډ ورکړی دی چې دا پیښه څیړي او د روسیې سفارت ښه امنیت به ساتي. په پرونی برید کې یو شمېر افغانانو ته هم مرګ ژوبله اوښتې چې طالبانو یې دقیق جزئیات نه دي په ډاګه کړي، خو بهرنۍ رسنۍ وایي چې یاد برید کې 20 افغانان او 2 روسي ډیپلوماتانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده.